له وخه ساده بتخره دا بعد ماشي دوګاب خونه ده چا سو کوله ته ونه صبح يم په لوس کده احتياط غون يم په لوس کده چې څورا غا ده چې څورا ونه ده دا غون يم په کار زکه ده تو څه څه دا بیا وړای سره بیرو دا دې چې په لاوي ما څه کارتي سي پکې پور دا کا دو دوی دي په دوی دي خاطر دو نن دا یو موسم در خړ نه منه دا کا چې وینات یې یوزي یا رحم اخو تي اشي بو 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 دا چې کوک در په لړ شي داس کا یارا قسم دای مخول چې قچا ونی بلیاو سم نه علامه خبر دا دا ما شیدو نو خو هغه مخ کې میز دا ور دای هغه یې میز یې پلارې یې تر را دای وکما زه بم در سره زم بده حاجی په نه ببره کا څو یو موس ویډیو کې یو یو سره نه چلېږي ځون تاسو په دا تاسو ځان تاسو ما ځان تاسو په دا چیتا یو یو کې دای